په دنیا کې کله خلق صابرین دی او صبر کوي، الله داغي مرستیال دی او داغي مدد کوي. صبر درې معنی لري. موږ پښتو کې متصبر وایو، عربی کې متصبر وایو، پارسی کې متصبر وایو، اردو کې متصبر وایو. اصل کې صبر درې قسمه دی. لومړی ته زمو علما کرام صبر علی الطاعات وایي. دلته صبر د استقامت په معنا راځي، چې یو سړی په نیکو باندې په خپل زړه کې استقامت پیدا کړي، نیکي کوي، نیکو ته ځان ټینګ کړي. صبر یو ځای کې حبس بندېدل، ځان ټینګول. نیکو ته ځان ټینګ کړي، دا نه وایي چې هو دا ګرمي ده او په دې ګرمه کې وروجه سینګ نیچم، دا نه وایي چې دا خو سار وختي دی او زه به سار وختي تهجد له سینګ پاسم، دا نه وایي چې دا خو زما باندې لک دوه لکه روپۍ زکات راځي دا به سینګ ورکوم. نه، چې څومره عبادات دي، که هغه فرضي عبادات دي که هغه نفلي عبادات دي، هغې باندې دې په خپل زړه کې استقامت او ټینګوالی پیدا کړي، دې ته یو قسم صبر دا شو. د صبر دویم قسم د ګناه نه ځان بندول دي. یو سړي ته د ګناه ماحول میسر شي، ده ته ګناه باقاعده بالکل داسې ګناه باندې د ده قدرت راشي که دې دا ګناه کړي دي کولی شي، د هغې ګناه نه یو سړی ځان بند کړي، دې ته هم صبر وایي. دا خپل نفس د صبر خپله معنی بندول، بندېدل، نیکو سره دې ځان بند کړه او نیکو ته دې ځان اتړو، استقامت ته پیدا کړه. یو قسم شو د ګناه نه دې خپل نفس بند کړه او خپل اندامونه دې بند کړه، دویم قسم شو. دریم قسم هغه صبر دی چې زموږ پښتانه ورته صبر وایي. موږ دې دریم قسم ته صبر وایو. هغه څه شی دی؟ هغه په یو تکلیف او په یو مصیبت کې استقامت پیدا کول. مصیبت راشي او څه تکلیفونه راشي سړي ته، په نفس کې راشي، په بچو کې راشي، په مال کې راشي، او دې دا خپل غصه بندگی، دې دا خپل خفګان او دا خپل نفس قابو کی او بند کی، دا دریم قسم دی. نو قرآن شریف کې رب العالمین ذکر کوي او په حدیثو کې د دریو واړو قسمونو ذکر راغلی دی د صبر متعلق. او عام چې مونږ په عرف کې کم صبر استعمالو، نو په دې نسو قرآن او په حدیثو کې عموما د داسې قسمه صبر ذکر راځي. قرآن شریف کې الله یو موقع کې فرمایي وبشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبت قالوا انا لله و انا الیه راجعون، چې کم خلق د مصیبت په وخت کې صبر وکي. دا دریم قسم صبر دلته ذکر شوی دی. مصیبت په وخت کې صبر وکي نو الله وی دل خوشا زیر ورکا، دې سړی ته زیر ورکا چې دی وای انا لله د مصیبت وخت کې مونږ خدای و انا الیه راجعون، او مونږ به خدای ته واپس کیږو. ما کې خو زما په دې خپل وجود کې خو زما سي اختیار نشته، دا خپل مال خو زه صرف څوکیدارم، دا خو د خدای دی. د دې بچو خو زه صرف څوکیدارم، دا خو خدای را کړی دی او خدای به اخلي. الله وی دې خلقو له زیر ورکا، د جنت زیر ولا ورکا. رستو راځي اولائک علیهم صلوات، رستو راځي خدای به په دې خلقو مخصوص قسم رحمتونه نازلوي، او الله تعالی به مخصوص قسم برکات دی لورکی، الله به جنت ورکی. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو صحابی دی، حضرت ابو طلحه رضی الله عنه، غالبا په سفر تللی او کې لته او ماشوم بچی د بیمار دی، چې په سفر لاړو د راتلو کم ټیم دی، د را رسیدو نو بچی مړ شو. او د شپې دی را رسیدو، شپې ته ماشوم مړ شو. نو کې دا چا یو ماشوم بچی وی رکوټه وغه مړ شي، الله دې د درد نه مسلمان ساتي. دا سخت درد دی، د بچو درد د مور او پلار د پاره دا سخت دی. بچی خو پلار ته د انسان په نظر نه ګوري. نن سبا خو بچی دا نه وجدا مې پلار دی او دا مې مور، خو چې تخ پلار شو مور شو بچی دې پیدا شي،
تخپل پلار شو مور ته دی خدای ته دی مګورا او بچی دی پیدا شي نو په دې زړه بیا لاس او لګوا چې ستا دی بچو سره سونه لخوريږي دغه رنګ تم د چا بچی تا سره د چا لخوريږي بچی مر شو خل صحابیه ده د نبی کریم صلی الله علیه وسلم غالبا ام سلیم رضی الله تعالی عنها اخو د پیغمبر په تعلیماتو باندې د پیغمبر تعلیمات صحابه سره خو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک تعلیماتو صحابه خو صحابه دي خو چې د پیغمبر علیه السلام نه خبره اوري فورا عمل که د پیغمبر علیه السلام یو کار ویني فورا عمل هیکې خو دویمه خبره نشته نو دا خو د نبی علیه السلام تعلیمات و د پیغمبر علیه السلام شاګردان و صحابه هغې کې خو هغه شی موجود و چې صبر هم یو شی دی چې څنګه ماشوم وفات شو په انا لله انا الیه راجعون نو دا خدای زه د خدای زما بچی د خدای مونږ به ټول خدای ته زما دا بچی به هم خدای لدي زه به هم خدای لدم اوس دومره قابو یې ومونته حالانکه په ښځو کې دا جزع فزع دا شور او شغرپ او چغې دا ډېرې زیاتې دي سړی صبر کولی شي ښځه نشي کول دومره صبر یې وکړ چې په ګاونډ کې هم څوک خبر نه کړل په یو چغې واله او ماشوم مې مړ شو نو که نور سونو ګاونډیانو خامخا خبرېده او بعضې وخت کې سړی پلار خبر کی مور خبر کی خور خبر کی رشتہ داران خبر کی اغی کی راشی لکو زلہ غم میرا سر لکس پک شو دمر دے پخپل نفس قابو اومن تا چو دے پخپل رشتہ کم سو خبر نکلن چا تیلو نوے ولی خاون بمی دا سپر نرازی دو روز خاون بمی دا سپر نرازی نو چه دا وزدل تجارم و چغی واما او خلق راشی و دا ماشوم اوی نیچه مل دے نو پا خاون بمی دا سپر ستلی گره ورشی دیتا ایمان ہوئی صحابو کچی کم ایمانو قسم دی صحابو کچی کم ایمانو ذکر خواه اللہ فرمائی قرآن شریف کے یا اذا چی آمنو کما آمن الناس اے خلقا دا صحابو پشان ایمان رو رہے دا صحابو ایمان دا زمان دا پارا معیار دے معیار کتا دی ایمان کلک نوے و مضبوط نوے نو بیا با زمان دا ایمان معیار نو گر دے دے مونگتا چه خدای وی وی آمنو کما آمن الناس صحابو تو گو رہے چی دوی کم ایمانو نقص ایمان اختیار کے ایو نمونہ خود رہے دا دے سکول پا دے کالج کے چی کل دا سینس دا مضمون دے خپل سٹوڈنٹانو تا دا پروفیسر خی کنا نلاول وطا غا چپٹر آغا پیرگراف وطا غا سبق وطا کتاب کیو خی نو بیا بوزی اگر چه کم دا سینس حال دے غیت بوزی نو چه اگر کم شے و تا پا کتاب کی خودلی او تا عملیو خی چه اکسیجن بسنگ جوڑے گی مثلا اے دا سے با جوڑے گی کاربن ڈائی اکسائیڈ گیس تے دا بسنگ جوڑے گی دا با دا سے جوڑے گی دا اکسیجن با پدے کاربن ڈائی اکسائیڈ سنگ بدلی گی اگر ٹھول طریقی اگر شے و تا تیوری اگر پریکٹیکل او تا پا آلات و اسبابو او خی دغه رنگی دینم دے قرآن زمون دا پاراغا مضمون دے اللہ منترہ لے گلے دے او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او داغا صحابہ دا قرآن داغا مضمون اغا نمونی دی اپریکٹیکل چیزے تبی دیکھے گی سنگا بدا زان نیو عظیم مسلمان جوڑوم صحابی تاو گورا خدا با اوی زبر زان نیو سنگا یو عظیم مسلمان جوڑوم دا صحابو بیانو تاو گورا آمنو کما آمن الناس اے او مثال اغا خضوا غالبا ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ اچھاتے غگو نکو ولی دخاون قدر پکار دے دخاون احترام پکار دے خاون بمستل استومان راشی او چی دما چگی ووری روڑے گڑا وڑا شو یہ خبر شو چی بچے میں مل دے روڑے کم دے تیرے گی بیا او بکم دے تیرے گی او خوب بسنگا ورشی او سل استومانا بھئی نا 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 دا خاون پا خذا دا حق دے چی خاون لتکلیف موارکا وقت دن سبا لک تکلیفی نو خاخذ در خاون تاوی وی علمی دے سرمی وی غم لگ نیم شو غم مسپک شو غم دے طول دما پڑ پروتی او چی خاون تا صدمان نرسی گیا خاون ستلے نشی خاون پا اتمینان دوڑے اخری خاون پا اتمینان دمشی اگی نرستو بگورو بچی خواست مرد دا او خیار آر چاکی نی دا سوچ پاس چاکی نی او دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ دا خاون پا خذ حق دے بالکل باقی دا نن خذ دا خاون حق منی او نن دا خاون خذ حق دا حق منی دوالا دا یوبن نلی پری او کدا خاون خذ تاجتی نو سزان نینی کی تاجتی ختم شی قیس اخلاس شو کدا خذ خاون تاجتی نو زان سا نینی کی پریاد مریادو کی او سرگی بوسی رابوسی کی نو خاون پی رحم راشی نو خبر او منی او چه آغی داغی اغا خپل اغا عجت پورشی بس بیا خیر اخلاس
نا حق د خاون په خده دی او د خزه په حاوه خاون دی چې دا دواړه د خپل حقوق او خیال اوساتي نو جنب مزیدار او خشته وي بچی به مغزه چل بیا زده کوي. نو دې ام سلیم هغه چغې خو څه کوي فریاد چې سترګې م سرې نه شوې. بعضې وخت کې بنده له جلا راشي او سترګې خو اوچي کي سترګې م سرې نه دي دې کې خاوند راورسېد چې خاوند دې څنګه راورسېد د سفر نه نو ښځې نه لومبې تپوس کوي کیف السویو ماشوم څنګه دی ماشوم څنګه دی نو ښځه ورته څنګه وایي خو دروغ هم نه وایي که نه صحابیات دي د حضور پاک نه خو یې د خبرو چل زده کړی دی که نه هغه ورته څه وایي نو یو پوټې سایقه لاره شوې ده هذا نفسه یا نفسه دواړه ویلی شي هذا نفسه سایه یو پوټې لږه غوندې قلاره شوې ده هو اسکنو یو پوټې دمه دی دمه دی اوس خاوند خو یې دا خیال وکړ چې بیماری جوړه شوې ده او سه قلاره ده بیماری جوړه شوې ده مینځ کې د هغې څه مطلب و چې سا قلاره ده مړه دی د هغې دې ته توریه وایي د هغې څه مقصد و چې د دنیا د قلو نه د مړې اخرت ته تللې دی او ظاهر کې هغې یو مطلب واغې چې دروغجن هم نه شي او خاوند بل مطلب واغې د خاوند مقصد دا چې بچې جوړ شوې دی او ویده دی زر یې ورته ډوډۍ کېښوده اوس که د دې معمولي م جړلې وې نو د سترګو د اوښکو نه به خاوند ته پته لګېده او که نه لګېده دا کتابونه نه دي لیکلې زه درته ویم که چېرته د دې لږ هم جړلې سترګې به سرې وې نو خاوند خامخا تپوس کوي ښه دي ولې جړ سترګې دې ولې سرې دي دا اوښکو باندې چل شوی دی او د مخ نه هم پته لګي چې بنده غمجني ای تا مخ دې ولې بلبل شان تېرې دا تندې دې ولې بلبل شان تېرې یعنی په داسې انداز دا بی بی د خپل خاوند سره میلاو شوه چې خاوند نرو محسوسه نه کړه چې ګني دا ښځه خفه ده یا جړلې دي یا پریشان دې ته د خاوند حق وایي دې زمانه کې خو چې خاوند د باره راشي پوټې غوندې ماشوم ته په لاره چا غوسه کوي خیر دې په ګاونډ کې خلک غوسې نه کوي سر باس دې غریب ستل استومانه راغی ګورې کړلې او چاری راخ کړلې د ستل استومانه خولې ته بیږي او ګرځه بار په وړو د خلک لوبې کوي چا پلان کی گاونډي وختي اوم کنز سپېړې مو استو مونږ ټولو کنزلو بس دا غریب خو په ستل استومانه دي په منډه ټوپک د ګوتې کې ورغر وي چې بیا په ځان پیږي پینځه شپږې غزو دي رستو بیا سوچ کوي پښتون کار مخکې کوي سوچ رستو کوي او سوچ په مخ کې کار برستو کې مون کار مخ کې وکړو دا رسو سوچو نه کوو او دا مې څه غلطي وکړه او دا څه ګناه مې وکړه مولا ته ویل دي ګلا بس چل کوم او دا جرګه به کړه له دې سره بس چل کوم او وخت سره سوچ نه کوم او وخت سره فکر دې نه کوم شریعت باندې عمل دې نه کوم مسلمان نه صبر وکړه صبر صبر نشتا نو خزه کې صبر څنګه په سړی کې صبر شتا سړی کې دا صبر نشته چې بیخ دی وزه مردار خو ستل استومان رالم نو فورا دې لاله په لدل خو چې خو مضبوطه غچاری کې ته جوړې ملاله ولا رو بره سر لنه غوري بیا بس کې دوی مخزه هم څوک نظر کوي ملاله رو بره ولا چې بیخ دی وزه خو ستل استومان رالم چې دا ته بیا الو څه چلو شو دا ما غوړ نه دي خو خپل سبا دا غو بچي زه بوته غوسه وکم سبا دا غو بچي زه بوله سپېړه ورکم څه چل کېږي هیڅ پروا نشتا اقلې وته که دا یو ځای یو سړي ښځې ته ووایي بیا به ښځې چېرته خاوند ته شیطاني به نه کوي د حقوقو خیال بالکل نشته د ګاونډ خیال بالکل نشته د مشر خیال بالکل نشته د سپینې ګیرې قدر بالکل نشته د پټکي قدر بالکل نشته د ملا قدر بالکل نشته د جومات قدر بالکل نشته د مسلمان او د مسلمانۍ قدر هم د خلکو د زړه نه ووته بس یو څیز زموږ خلکو مد نظر دی چې پیسې پیدا کول دي بس پیسه کمه ده او تنخواه کمه ده هلته البم کوم لاس باندې به توره پټیم تړم او سر به م په توره پټۍ تړم ولې التال به کوم جی مظاهره به کوم او روډ به م بندم او چغې به م وهم تنخواه کمه ده حکومت تنخواه نه راکوي او سکیل کم دی حکومت سکیل نه زیاتي ټیک ټاک ستا خپل قانوني حق دی چې څه کوې کوه خو دین دپاره مونږ چاته م ګورې توره پټۍ په بټونو تړله یو بچي یو ځل د پلار نافرمان دی یو پلار چرته بچی سره د اسلام مطابق خبرې نه کوي مونږ چاته مظاهره ونه کړه خپه مو نه شو یو نن ډوډۍ نه خورم یاره دې بچو مې مونږ نه دی کړی هلکه رښتیا وایې کړی به داسې چېرته سوال نه پیدا کېږي نن نه خورم ستا د لاس ډوډۍ ښځې ته وایي تا مونږ نه دی کړی ښځه خاوند ته چېرته همدونه وې چې بس مه راوړه نن ستا ډوډۍ نه پخوم او دت پخه به یې کوم ته به یې وخوره خو زه به یې نه خورم تا مونږ نه دی کړی نہ مظاہرہ شته نہ خفغان شته ولی دین دویم نمبر کې دی دویم کې شو بیا بل اخی درې مو سرورم او پنځم نمبر کې دی
بس پیسہ او گٹم او پر طریقہ چې میں او گٹلا او چې بس پر دې جیبو هم خپل جیب ډکم او ځان له کارخانه جوړه کم او ځان له جیداد واخلم او ځان له ځمکه واخلم او ځان له موټر والم دا سوچ نشته چې پلق بکې او دا سب نه پاتې ګوري ځان سره خیرت ته نشي وړي قبر ته به پدقه یو کفن کې دی دې مردان یو نوابو بابا جی زمون به خبره کوله پته نشته خو هغه د خولې نه مې اورېدلي و وی دا مشر نوابو چې کله مړ شو نو یې هغه خپلو وارثانو نوکرانو ته وی چې تاسو به دا مهرباني کوئ چې ما به کټ کې اچوي او زما لاسونه به د کفن نه بار کوي او زما چې څومره ما مقبرې ته وړی نو چې څومره زما بازار دی په دې به راته چکر راکوي او یو اواز درته ښیم دا به راپسې کوي دا ټول مردان دا بازار دغې نوابو په هغه وخت کې لوی چې څنګه ساتي ورته ویلم به کفن کې واچو نو دا هغه د وصیت مطابق په کټ کې واچو او بازار کې اوچت کړو لاسونه ولا بار کړل د کفن نه او چغه سوا وی دا چغه به وهې یو سړي به اواز کو اے خدای مو بخا دا د مردان غلوې نواب چې دا څومره مردان ده دې ګورې لاسونه ته وګورې ارسه دې پاتې شو خالي لاس روان دي څه سم یو نه نه دکان ځان سره قبر توړې شي نه پیسې ځان سره قبر توړې شي نہ کارخانہ قبر توڑے شی نہ پنجر روپے اوڑے شی پنجر روپے ستا ہوئی خالی لاس راغلے او خالی لاس پر دنیا نہ دے بس مونگ نن دنیا تا مٹا گا دنیا تا مخ دے پسند قرآن او پیغمبر حدیث نسو خبر نہ دی او کہ سو کم نتا دا قرآن او دا حضور پاک دا حدیث و بیان کئی ادی دشمن دے ما ولی دا گناہ نہ منے کئی ما تا ولی نیکی خی دوست دکا دے چلا دین دا تخی و نیکی دا توخی او توجہ دا شریعت تا برابر کی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک صحابوں تو صحابیاتو تخود دے او دا تعلیمات صحابو صلو او صحابیاتو دا دوار جہانو دا مبارک سردار حضور اقدس مبارک نوری دے لی او پا غیر فورا نمال کرے تیراغ غریب بچے سنگا دے قلار دے دوڑے خورم سترگو کی نه اوخ کشتا او نه سترگو کی سرخشتا او نه سپا مخ باندې غمشتا او نه پلار مور خبر کړی دی که پلار او مور رشتہ داران خبر کړی وي نو خاوند ته پته و چې سړی اے خزه دا خور دې څنګه راغلی ده دا خورۍ دې څنګه راغلی دی دا ترور دې څنګه راغلی ده دا رشتہ دار دې څنګه راغلی دی دا ګاونډیان څنګه دلته کډونو کې بار ناشتی نه دې خبر کړی شو چې کله ډوډۍ پې خپله ښه مزېدار او برابر شو او ټیک شو نو د انسان کې د سفر نراشي نو د خځې د خاوند چې خپل کم حاجات وي ضروریات وي هغه ضروریات هم پوره شو بچی چې مړي د چا خواهشاتو ته طبیعت لګي نه او خاوند پرېږده چې خاوند خوشحاله شي هغه خپله تقاضا او خواهشات پوره شو هغې نه پسې چل کوي هغې نه پسې ورته بستره او کټ برابر کړل سړی دا اوده شه خاوند اوده شو خوب یې هم پرې وکړ یسین سار د خوب نه را پاسید الله نو دا بیبی و تسوی یسری او تپوست نه کومه یو دلته او خدا دا چا ولا مان تور کړو نو چې بیت غختو نو چغه جوړ کړی او شورې جوړ په دې امانت مان ولې غواړي دا خیاره ده که کما کلا دا یخذو کې دا ماده لګ زیاتې خاون نو تسوی بلاره کما کلا خذو ولی خاون دا ولی قمق لدا نو قمق لدا پدی چی چاوالا امانت ور کودن اغوالی نو ورکا وکن پردی امانت دا دا چادر کودن اغوالی نو ولی ولی نو ورکے او چیغی شور ور پسی ولی کے دا خوڑی دا قمق لدا خزد جدا کار کئی امانت چادر کو اغوالی نو پا خوشحالی والا ورکا وی دا او خیاری چی امانت سوکو اغوالی پا خوشحالی ورکی او کن دغا خزد او خیار دا وی خاق کم بچی چی اللہ مونگ امانت را کلی و اران خدا بیگا غشتری پا کم طریقہ به منو چې بچی مړ شوی دی تا ته مې غږ نه کو او ساپېړی و غرض او غرود او سینه واز نه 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 شریعت کې دا نشته لیس منا من شق الجیوب یسو ګریوانونه شلی وضرب الاخدود او مخونه او سینه وی مخ له سپېړه ورکوي خد ننګي ته وی مخ ته وی ضرب الاخدود مخونه وی ودعا بدعو الجاهلیه او د جاهلیت چغې وی لیسا مننا حضور پاک بھی دا زمان پا نقش قدم دے روان دا زمان طریقے والا نا دا دا جاہیلیت پر رسولماتو بان دے روان دے باس بھی اغا مانت خدا غشتے دے اوہو یخ دے دا دے را سر سوکل زمان بچے مل پروتو پا کوتا کے پا کٹ کے او ما خوبو نکولو مخپلی خوشالے کولے او ما دوڑے گانے خوالے بے بس نور خبر پرے دا خوارو اس سریا ورسلان سر مرگری راولے کلا ما شم پٹ کے لال نبی کریم
صلی اللہ علیہ وسلم تا ٹولا قصہ و توقلا اللہ حضور پاک سکی دعا و لکی اللہ دا خدا خاون چی بیگا یو بل سر یو زی شوی دی پا دغا صدمکی خدا اتوال دا سی بچی ورکی چی غلیر مبارک بچی و مثال و نمونو کردے دی مثال و نمونو وبشر الصابرين الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون بدا اصل قاعده شو انا لله من خديو خديت واپس کی خدی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لور دا حضرت زینب یو معشوم بچی وفات کی دا نبی علیہ السلام لے استاد رو لے کر پا پلار دا بندے و بڑے زر جوڑ شی کر خوشی بابا تا میں واس کی یہ دا ما بچی رے او اگا وفات کی گی زن کدنے استاد راگی حضور پاک تے علوی وی زینب ستالور تالے گلے مو یو معشوم بچی رے او اگا وفات کی گی زن کدنے دے تور تراشا نو حضور پاک خود دلو رنیب نرم وی دا مالور تا واچ سبر ہو کی دلتا دا سبر دا دری مبانا شو سبر ہو کی او احتساب ہو کی احتساب سو دا اللہ نا پدے لوی غم ثواب ہو گوالی اللہ لوی غم دے راکا و مالا پی اجر راکے حسبان ثواب پی مالا راکے او چے خود صد اللہ در کری دی ام دا خدای دو چے واقش تل دام دا خدای دو استاز اللہ دا نبی علیہ السلام لون مبارک تے دا ٹولا خبر اوکرلا آغا سوی آغا خود درمن آوا وی بابا تمیو واچ استادی پا خدای قسمی کرا شا نبی علیہ السلام تا چی اطلاو رسے فوراً پاسے او صحابو والسر دی ما شومی و ترو چت کر او غیق کیونی و نبی علیہ السلام او دا ما شوم نسال آلا نو فوراً حضور پاک دسترگو مبارکو نا اوخ کیو روانی شوی دیلا نورتا دیلا یہ مانا بستر گو نا اوخ کی دی نا دا مانا پوٹی اوخ کلالا شی او بیا با صحابو دی بزیاتی چغیبا ہوئی بستر گو نا اوخ کلالا نا حضرت سعد رضی اللہ عنہ ورتا وی انتا یا رسول اللہ تم جالے تم جالے دا اللہ تاکو جلانا ملو پسی منا کلی دا نا وی دا دستر گو دا جلانا میں منا ندا کلی زلکی غم راشی نو پستر گو اوخ کی راشی ما چه منع کلی دا ما دا اغس لاسونو دا خلی دا جلانا منع کلی دا خود دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سلور بچی وفات شو کدا کم کشر بچی وفات کی دا ابراہیم علیہ السلام دا کشر بچی ابراہیم دے دا تقریبا شپار سمیشتو لیکن اختلاف بعض علماء کی خوشپار سمیشتو نو نبی علیہ السلام جو دائی لور کرد پا خواب عربو که دقا رواجو چه ما شمان بے بل لور کول چه غیر پورا حفاظتو کی پیسے بے ور کول اطلاع رالا یو صحابی وی یو ذل نبی علیہ السلام یو دیکی دو او ابراہیم معلوماتو امونگو سر لارو نو بچی خوڑیر خوبی کنا ویدان تیرو چت کا او ایدی سپیمو تا بے نیو بویاو بے او خکولاو بے بویاو بے خکولاو بے ما شمان بچی بندخ کول اولی شی یو صحابی دا ما شمان و بچو متعلق خبر اکول چی ما شم خکول اول نو آغا صحابی وی اخو دا بانده و اغیوی قسم دی لس بچی میری که یومی مخکول کری ما قبلت واحدا منهم دی عشق ما لس بچی میری یومی نیخ کول کری حضور پاک سا فرمائی وچی استاد علنا خدای رحم و چت کنو زیده لپکی واپس چولی شم چه مطلب؟ دا رحم دا یو دے یو دغا غندے ورکا والا زورنا ورکا چی دا ماشوم خکولول خو علا کیوی چیز لکی ماشوم سر مینہ پیدا شی رحم راشی پا ماشوم نو بندے خکول کی نو دا ماشومانو خکولول دا پا شریعت کی جائز دی بویاول پا شریعت کی جائز دی دا دی حدیث تا معلوم شوا نو بویاو خکولو بے یو وقت کی اطلاو شو چرا شاگا ماشوم بیمار دے اللہ یہ حضور پاک ورغی دے سلورم زوے دے سوکی درے زامن یو سوک سلور زامن باہر کے دے سلورم زوے دے اپا ما شموالی کے وفات کی گیا سانا خبر اندر دیرہ ولی پا صحاباو باندی پا پیغمبرانو چی امت تواری او عبرت شی او تسلی شی آغا ما شم نبی علیہ السلام رو چت کزانتا او سرگو نبی اوخ کیو بیدن او سیدہ حضور پاک پا مخ کے لارا او سوئی دم رپوٹے نے اٹکی ہوئی وَإِنَّا عَلَى فِرَاقِكَ يَا إِبْرَاهِيمُ لَمَحْزُونُونَ ابراہیم استا پا جدا والی خفیو لا نقولو الا ما یا اگا نوری خبری نکو اگا کو یرضا ربنا کہ خدای پہ خوشا لشی نوری خبری نکو خدای نخفا کو اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ یو خدوا
ایرو چې غم خدای را ولې رښتیا وایي د چاپلارې لرکول شي نه لرکون کې به سوکي الله څوک لرکون کې الله را وستون کې الله لرکون کې الله قسم دې کپا ګولو په پلاشن کو غم لرکې قسم دې کپا بچو یې لرکې او قسم دې کپا مال او دولت او پیسو یې لرکې را وستون کې خود الله دې لرکون کې خدای دې خدای ته بفریاد کې کان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا حزبه امر فزع الى الصلاه کہ نبی علیہ السلام تب چتم غم و تکلیف راغ خدای تب ودرے مانده تب ودرے بس منز تب ودرے کا منز بہترین شیر ہے منز سرا سلی غم ختمی گی منز سرا سلی فکر ختمی گی سوچ ختم شو ولی منز خدای سرا معراج دے معراج المؤمن من دا خدای سره مناجات رازداری دا پٹی پٹی خبری دی نو خدای سره معراج شروع کا پٹی پٹی خبری شروع کا غم بخدای ختم کی یو سلی دا بیت اللہ تواف کو یو خضوا اغیم تواف کو نو دی زمانه که خورش دیر دیگا زمانه که خودم را رشنو دی سلی تا دا خضا دیر زیادتا مطمئن اخکاری دا که دا خوری عجیبه خزه ده او بالکل پدیر و سد غم و درد و تکلیف جوړ نه تیر شوی ځکه ډېره په اطمینان لګیا ده او توافونه کوي نظر پرې ولګېد په دې ښځه دې سړي دې ښځې نه تپوس وکړه خورې خفه کېږم او تپوس ته نه کوم لکه چې په ژوند کښې دې چاته غم نه لیدلې ډېر په اطمینان طواف کوي ډېر د انداز نه معلومېږي لکه چې ډېره ښه مطمئن او ډېره پر سکون او خوشحاله ای سړی وایي که زما د غم نه خبر شو ژوند به تېر نه کړي تو خوری را مطمئنه وی حکم سو پتا چه تا غم دا ما ذهن که بنی تیر شوی وی خدا ما دا غم یو داستان وارا تا لوی اختر وزو و خواهن می قربانی اکلا گره علال کر چه قربانی سنگه اکلا دا ما بچیو والا ما شمان بچی اگا خواهن می غوخ راولا اگا ما پاک اکلا پکتوی که مواچو لو ارمیو بسی بل کر اگا دو بچی دی ما شمان یو بلتوی را دکنا چه پلار بسین قربانی اکلا چه مونگ هم داستیو کو چاله را واغشتا یو زوی می خو نه پوهېږي ابل وته سم لاسته اجی سنگ سم لاسته د چاله په مړی را ښکله چې کړې ورکړه مړی وله پرې کړه غېږ کښې زما بل بچی دی غېږ کښې چې مې وکتل نو ماشوم مې په وینو کښې تلقېږي وینې ترې روانې دي بېږي اوهو دا څه وشو هغه بچی مې په ځک په ځمکه کېښودو هغه ماشوم نه خو سالاره مرای مکمل پرې شوې ده تېره چاړه ده هغه بل چې کوم چاړه وه سره ده اویارېد منډه وهي هغه پسې مې منډه کړې چې بچې ودرېږه چې یو خو هسې مړ شو هسې نه درز وخوري چاړه دې کښې لاړه نه شي خاوند مې دی او یو بل زوی مې دی دواړه ورپسې دي ورپسې دي چې ای بچې ودرېږه څه درته نه وایو ودرېږه څه درته نه وایو ودرېږه څه درته نه وایو خو ماشوم خو د غلي د علاقه ده غرته وختم او چاله وسره ده منډې وي منډې وي منډې وي چې اوس هغوی یرېږي چې دارو نه رغړېږي دا چاله پکې لاړه نه شي دا یو دوی ماشوم بچی ورپسې بل هم روان دی او هغه هم روان دی تاسو مقسې وشوه چې د غر نه راورغړېده چاله په خېټه کښې ځي او د غر نه رارغړې رارغړې چې مې خاوند وله ورغې هغه هلته مړ چې غېږ کښې راواغې شي مړه دی شرمخ راغې هغه بل په خوله کښې ونیو هغه هغه یوړو دی خو لاړل رامنډه مې کړې کور ته چې راغلو هغه ماشوم چې د غېږې نه مې کوس کړی و هغه اور له ور روان و پې کټوی را پرېوته هغه هغه هلته سطي شو یو ټیم سره څلور څلور بچې په یو وخت باندې اس ختم کور لاړ ختم اوس وایه که نه ته ماته وې نو ته خو ډېر پر سکونې وې را کړې چو الله واغېشتل چا الله خیر و خلاص څوک هم څه بل علاج شته ماله دې پرې خدای اجر او صبر راکړي زما ورونو خبره داسې ده چې تکلیف مصیبت په مال کښې م راتلی مال د چا نه لاړ یو بزرګ د مالک ابن دینار غالباً رحمه الله چا ورته وې یو نوکر وله راغی وې غل راغی و نیم مال یې دنه غونډې یوړو وی الحمد لله بیا وی الحمد لله بیا وی الحمد لله چا ورته وی ګوره دا خو د سنتو خلاف ورزي دې وکړه سنت خو دې ته وایي چې د چا نه غم راشي تکلیف راشي دې به انا لله وایي انا لله و انا الیه راجعون الحمد لله خو د خوشحالۍ په موقع ویلې کېږي یو نعمت خدای درکړي و الحمد لله وی وی
دا خبر ٹھیک تھا ہو ما الحمد للہ پدیو نے بھی مانا مال مارے بڑا بزرگان ہونے کان خدا سی بھی مارے پر لتا قتل اور تمہیں قتل کہ زما زلا مطمئن دے کہ نہ دے نو لم دے وقت کی مطمئن لم را توی چ مخ پکے گا نیم مال تلی دی نیم شتا کٹول تلی وین بیا بہ مس کول سوال بہ کو کہ چانہ بہ غخت نہ کولا نو نیم تلی دی نیم شتا پدی می گزارا کی گی نو لم پہ مطمئن نو دزل پاغه اطمینان دزل پ خوشحالی می وی الحمدللہ وی بیا می لتا قتل نو لم ما توی چ مخ پکے گا مال تلی دی ایمان نہ دے تلی ایمان شتا مال لار مالونا خو بیان پیدا کی گی المال غادن ورائی ہدایت کے لازی دا خو سبا زی و ماخام را دی و ماخام دی و سبا را دی مال لار ایمان شتا نو دوبارہ میں بے الحمدللہ و گردرے میں خبری تاو گورا بے چھ بیان میں لتاو قتل دولو میں راتا سوئی شکر و باسا چھ تا دا چاغلہ ندکل استاو شوا کردی غلپ دیتا بھی او پردی کندر دیکھو بیا با دیتا کول نو دا دری سیزونو باندی مزلو مطمئنو او خوشحالو نو مازا کوئی چی الحمدللہ مال لار نو تبا چغی و فریاد بنکے صبر بکے سپیل چا در کلا چغی و فریاد بنکے صبر بکے او تکلیف دیتا ورا سیدو نو صبر کوا ان اللہ مع الصابرین اللہ تعالی صبر والا سرا مدد کئے مدد دا دے کنا لبا دے مطمئن کی مدد دا چے کم شیدر نلال نظر لبے در کی صبر کوا نن خوچے بل مسلمان چا سر زیادیو کی دیوی یوار را کر زبا لس ورکو اگر دو سا پیڑے را کر زبا لس سا پیڑے ورکو نا نا دا خو صبر نشو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہ دا مکیر مشرکانو نمایوس شنو تیف دلال درے سرداران دی دا طائف درے او گزا قصہ دا ما بلکلیم دا یو سردار تے دا دین دعوت ورک دی ایمان تبلیغ دے دعوت الاللہ دے یو لے ورک اگر سر ٹوکی تا قالی اکلی پا نبی علیہ السلام پسے بل سردار لے دعوت ورک اگر ٹوکی تا قالی اکلی دریم سردار و اغلی دعوت ورک اگر ٹوکی تا قالی اکلی ملن لے پسے اکلا ٹوکی و پوری اکلی او یوازی ٹوکی تا قالی نا اعلانی و قدر طائف ما شمان و غلامانو تا وی ورپسی چو پکانی اولے او چی کم زینا ناغلی چی اغلی پوری وز غلوے دا استحضاء عیازن باللہ ظاہر کی خو لیکن دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شان اقدس او دا حضور پکر لا اللہ چی سور کری دی ما شان اللہ آغا سیبا اغوی لگیا دیو پکانو باندی ولی دے حتی دا دوارو جہانو مبارک سردار او رسیدو کہ دا مخ وجودنا وینی روانی دی وینی روانی دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ادھر عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا قوس کی وی دا قوم دا طرف نتا تا کم سخت تکلیف رسیدنے دی وی عائشی دا طائف دا سفر تکلیف وی قسم دے کما تا دا پتا وچی روان دا کم زینے مزم کم خواہ دمرا تکلیف تے او دغا وقت کی ملک الجبال رازی دا غرون فرشتا داول فرشتے اللہ تا درخواست کئی اللہ مدد نہ کہتے لگو دے دمرا تکلیف تیری گی او حضور پاک خود دا مخلوق پر رحمو دا مخلوق مینا دا وسرا دا فرشتو مینا دا وسرا اللہ مدد نہ کہتے نو ما تا دے اوے چھو کم مدد کرنا اللہ مونگ لی اجازت راکا چھو مونگے مدد بلکل ورش ہے اوکے مدد خود تا پوستے لاولو کے کاغدنا مدد غوالی نو گورا تا اللہ عرش کے حکمتی کاغد مدد غوالی نو اوکے وسر مدد نراغ نبی علیہ السلام لما جبریل علیہ السلام وسر دے وی ملک الجبال راغ دے دا غرونو مقرر فرشتا او تان اجازت غواری دا اللہ پا حکم کتو تا اجازت کے وی سغواری وی دی وی چی مال دی اجازت را کی دا طائف دا غرون بوچت تم و دا طائف دا خلق بدا سرون بے کے دم اشتیا ہوا ہے کہ سوٹا لیو تا پیرا مرکی خود خبر او یہ ارمان دینو پا گتو برا نشی نو فورا خیرے شروع کی او خود دا سے کدا سے کدا سے کان وہ لے لکی جوش را دی کنا انتقام را دی پلکی لیکن حضور پاک سوائی وی نانا نا گواری دغا وقت کی وی اللہم اہد قومی انہم لا یعلمون خدا زمان قوم تا ہدایتو کے دن پوئی گی
زخو پیگم کنو او بیا سوئی وی اللہ بد دی دا نسل نا اغا خلق پیدا کی چی غیخو با خدا اومنی کنو اللہ با یو اومنی ایمان براولی کنو دا سبر او خیران کولی چی دلتا خیران نکر نبی علیہ السلام لیکن کسلی تنشی نو دا خیری جادتن پکشتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا مکم مکرمہ کی چی منس کاؤ ابو جهل دی عتبہ دی شیبہ دی ولید دی دا کافران ناس دی او یرا سوک بلار شی که دا قصاب خانی نیو لری رو یا سلا پیروان رو دو خان عقبہ ابن ابی معید سپیر بدبختا اپاسی او یو دک لری او یا دا پیروان چی وطوی دا دا اوخی دی رو لو دوینو دک وی سپی حکم وی نبی علیہ السلام تا اشارہ کو جی پسجدہ پریوزی نو پا دی شیع والا کیے دا تم را تکلیفات تیر کردی دی پا شیع و تاغا کیے خود عبداللہ ابن مسعود وی ارمان و ارمان وی ارسا میں قتل خوصا میں کولی نشو ارمان کا میں طاقت وینو بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ چا خبر کرا ماشو میں تا خوصو گگ نکی پا من درالا اگا شیعتی دم لا مبارک نو گردو حضور پاک سر اچت کر اللہم علیکہ بی قریش خدا دا قریش تبا کی اللہم علیکہ بی ابی جہل اللہم علیکہ بی عطبتا علیکہ بی عطبتا بن ربیعتا و شیبتا بن ربیعتا خدا عطبہ رونی سے خدا شیبہ رونی سے خدا ولید رونی سے خیر ہے اکلا خیر ہے اکلا خیر دیر مدى پس تقریبا لس دو لس کا لپس اللہ قبول آگا وقت شوا و میدان تا اثر دو لس لس کا لپس کارا شو بدر کے خدا تول مردار کرن تو صحابی ویچے میو قتل تیدا کم خلق داگا وقت علیہ السلام پس خنداغانے کرے وے او ملن دے ٹوکے تقالے کرے وے یو یو میں اولید چے بدر کی مردار کرتو خیرم کولی چھے خو خدا ندا چھے خیرہ ہوکے خندا کولی چھے جواز شتا خدا دا چھے مکہ و خیرہ اللہ تپریدہ بدل خپل تماخلا اللہ تپریدہ چھے اللہ تی بدل والے شتا بس سپیڑی دا خدیر سپیڑی مضبوط سپیڑا بلے نشتا خو صبر کئی اللہ کا نا مظلوم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ دا مظلوم دا خیرونا و دا فریادنا دا خدی پا درباس کے تیز شیبل نشتا او اللہ سوئی وی لانصرنکا ولو بعدحین وی مدد بدکوم کلکسات پسی خیر دی پروانیش تخو مدد بدکوم نو صبر کوا خیر کولی سی جواز اشتا مکا و خیرام نو روایتو کدا دی خدی خدا ننچو کی مکا و خیرام نبی علیہ السلام یوم یاش بیری معونہ کی او یا کسان مسلمانان قاریان شہیدان شیوی یوم یاش تے خیری و تکلی دی او بیا اللہ حکم رو دیگا مکہ و او خود کے خیرہ اکلا اللہ حکم رو دیگا مکہ و مکہ و خیرہ صبر کوا زیادتی دا سرسوکو کی او دلسوک مسلمان جولا کی دا موائے زبا دلزم دا منگ دیر خلقو کی دا شیرہ شی جگل جولا شی کنزل جول شی سوک سپیل جولا شی خیر دے اس خبر نشتا اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی دری سیزونا دیزے پہ قسم خورم قسم و ترمیزی شریف کی حدیث تے یو دا چی سوال سوک کئی نو پس سوال با مال نزیادی کی گی نو قسم خورم حضور پاک فرمائی چی سوال سر مال با نزیادی کی گی خلق سوال دے لگے چی مال زیاد کم نو با زیادی گی او درہم سے شہر ہے پس صدقہ با مال نکمی گی وی دے پہ قسم خورم حضور پاک فرمائی زمان قسمی چی پا صدقہ مال نکمی گی یور بی صدقات خودے زیادہ ہی اور درہم سے شہر ہے چیز پی قسم خورم چیو مسلمان اگا خپل زان آجز ہے کیو بالمسلمان لور اگے چیز لگا غلطی شویدہ ما ماف کا چیز غلطی مانا شویدہ اتانا خودے تعالی رالم نو بعد سالیوی خد دلب وردم زمان با عزت کم شی نبی علیہ السلام سوئے وی زمان دا خودے پا ذات قسمی قسم خورم چی دی سالی لبا خودے عزت زیادہ ہی عزت خدا اللہ پلاس کے دقا دے جگہ دی رہے نجوڑا شی خدا بدل ورزم زبدتا ویب چی ماں ماب کا زبدتا ویب چی دا گناہ میں ندر کرے اوہو مولی پا حدیث عمل ورے نکے مسلمان خودی پا حدیث عمل ورکی ورشا والا خیر دے لبے رہے نخفی کرتا تا تستا متعلق باغت اس شیر رسیدی لی کنا نو پا دی بخفی کنا نو ورشا والا سی جل کی حضور پاک و عزت نا خدا لاس کے قسم خلم چی دل با خدا عزت ورکی نظر مارون صبر دا بہترین توخہ دا
خو کم وخت کی چې مصیبت راشي یو صحابي د نبی علیہ السلام په مخ کې سوال کوم وی الله مال صبر راکی وی مال صبر راکی حضور پاک وی داسې موایا مصیبت ته غوښته لکه صبر خو الګ کیږي چې مصیبت راشي نو چې دا اوس نو ته سوال کړه مصیبت نه دی راغلی او خدای مال صبر راکی صبر راکی دا مطلب چې مصیبت راوړي چې په صبر وکم نه داسې موایا چی مصیبت راشی بیا صبر کوا بیا سوالو که خدای پدی مصیبت صبر راکی او چی مصیبت نی راغلی نو دا خدای نا سو غوارا العافیه سلو الله العافیه خدای ما دا مصیبت نا وساتا عافیت بهترین شیره مصیبت نا می وساتا گناه نا می وساتا عذاب نا می وساتا دست دعا کوا چی راشی بیا صبر کوا نو دری قسم صبر شو یو پنیکو پا عباداتو استقامت دیم د ګناه نه لټینګول دام صبر دی او دریم قسم صبر دا د مصیبت او تکلیف په وخت کې یو مقام کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه یو صلی رانه حضور پاک د غنیمت مال ویشو د خپل حکمت مطابق اصلي وتسوي بما عدلتا انصاف دیونه کوي چې په پیغمبر علیه السلام څوک د بې انصافه الزام ولګي نو دا مسلمان نشي کېدی ځکه منافقین هم دغه زمانه کې ډېر زیات او څه بدې ردې وي نو نبی علیه السلام یو صحابي راغی وی صاحب دې فلانکي خو ډېر بد رد اووی نو حضور پاک مخ مبارک سور شو بیا څه وی رحم الله موسی لقد اوذی من اکثر باکثر من هذا فصبر الله دې په موسی علیه السلام رحم وکړي د دې زمانه زیات تکلیف هغه ته رسېدلې او صبر یې کړی زه به هم صبر وکړم او هغه څه صبر وکړي موسی علیه السلام پرې وکړ او څه تکلیف و او هر قسمه خلق شته کنه بل اسرائیل مجی بخلکو اغی پا موسیٰ علیہ السلام الزامو لگو کہ رد اندام مخصوصہ کے نقصان دے او رسوم را خطرناک اولے دا قدیب یو بل سر بربن لمبل او موسیٰ علیہ السلام خو حیادار و بخاری شریف کے رضی نا اغی با پت دا خلکو نلمبل بل اسرائیل با یو دے لمبل یا روی دا دی چی موسیٰ یو دے نلمبی او دا اخپل عورت را نپٹی نو رد پا عورت کے نقصان دے او درا ادھا تنشم بیلی لگا بدا خبر دا عورت کې له اندامونو کې بیماری دا نقصان دی وګوره چې په خپل پیغمبر الزام او دونه خطرناک الزام سپک الزام الله دا براءت کو اوس په څه کې دی خلکو سره او دا د طالبانو ته ویم په همدا په حقیقت کې بعض منافقین او ظالمانو ځکه پیغمبر خدای د هر قسم عیب نه پاک پیدا کوي پیغمبر کې ظاهري عیب امني او باطني عیب امني نو دا یو ګونه بل خبره ته اشاره وا چې دا کې ظاهري عیب د لاسین پیغمبر کې دي اندام کې فرق دی مونږ اندام زکه پټای یو ځای را سره بربند لامبي چې دا د کې عیب دی او پیغمبر ظاهري عیب ولا نشي کېدی دا یو بل اشاره وا الله سبحانه تعالی کو یو ځای لامبل او ځان لږه سوکنو نو جامع راوغه چې په یو کان کې خو دې او دې لامبي او چې څنګه اولمبل نو جامو ته کانی ته منډه کړې کانه رغلی منډه وی او جامې په د پاسه پرتی دي او هو موسی علیه السلام غصنا کمو زر زر و پس راغه چې خدای دا کار چې تا کړي ته لال مشه د بربند دلته ناشته صوبی یا حجر صوبی یا حجر صوبی اکان یا جامې میرا کا طالبانو ته مې امکان ته ولې چغې والے نو کانی دا منډه شروع کړه کنه کانی دا عقل من سړی کار شروع کړه منډه وینو زکه ته جامې غواړي صوبی یا حجر نو کانی لاړو د بنی اسرائیل په دامیانس کې ودرېد هغه کې وکتل موسی علیه السلام ته او والله ما به موسی من بأس هلا کدا خو ټیک ټاک دې تکلیف وته نشته اسن الزام لګو نو زه دې جامې واغسته او کانی باندې شروع کړه او په غزارونه په شروع کړه ټسا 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 نبی علیه السلام فرمای وي قسم دې پاره کانی باندې د موسی علیه السلام د غزار نخي اوسم پرتی دی دا هغه معجزه ده یعنی په کونټه باندې په کانی نه خنه راځي دا د موسی علیه السلام معجزه ده نو ګوره څومره لوی تکلیف پیغمبر ته ورسې صبر یې وکړه تاسو نور د دې متعلق بعض علما څه نور واقعات هم ذکر کوي نو دا پیغمبرانو ته د امت ته طرف نه تکلیفونه د منافقینو د طرف نه تکلیفونه د کافرو د طرف نه تکلیفونه په هغې صبر کړی دی د مسلمان طریقه هم داده نو درې قسمه صبر شروع یو دا چې په نیکیه صبر کوه استقامت کوه ګناه درته پیښه شوه ځان کلک کړه ګناه نه دا هم صبر شو او درېیم تکلیف مصیبت ته ته ورسېد په هغې کې صبر کوه
خدا مخ کرده با صبر سوال نکه مصیبت راغ داغی نه پس بده صبر سوال که رب العالمین دی من ده هر قسم مصیبتونو آفتونو آفتنونو پا امن و امان که استاتی و چا تس مصیبتونو مشکلات پا مال که پا بدن که پا اولاد که راغلی بی اللہ تولا پا غیت صبر ور که او من ده هر قسم دنیا و داخر ده فتنونو پا امن و امان که استاتی زمون تلی محله که ده دو ملی شوی زمون ده حاجی و بی بحمد شه با رور والد شه با وفات شوی ده حاجی شه با دعا و توفیق اللہ تعالی مغفرت نصیب کی حاجی حبیب اللہ صاحب اور ایر نیک صالیو یقیناً اور ایر پاک صالیو اللہ دی مغفرت نصیب کی اور دلتا کی زمونگ دی نورالی بچی وفات شوی دی پیکسی جن کے خدای والا شادت ور پر دعاو کے کیا غلم خدای صبر ور کی اور دلتا زمونگ دی پر غبار بچا دی خورم وفات شوی رسول رضی مخ کی اللہ تعالی داغی مغفرت نصیب کی انو چی سمرا مردگان وفات تی زمونگ پر دی کلی کیوی کبار دی اما یو دوست مردان که حاجی محمد حسین صاحب داغا والد صاحب وفات شوه ده چه سمرا مردگان وفات اللہ خور و مغفرت نصیب که او کسوک پا قبر که پا تیاره که پراتی خدای تی پی رنا که تی پی گل گلزار که او کسوک پا گناهونو که مبتلی اللہ گناهونه پنه کو بانده بدل که گناه ورطا معاف که دمون ده محله که دی سریر خان دی والده سه بیمار ده دعا وطاو که سریر خان دی دمون دیر خدمت که دی جمعات کی زمون دا پارا دیر خدمت کری دی او زمون دا جمعی دا دی مختدیان دا دیو گره کری دیر خدمت کری اولو گره خالی کری دی گارو والا تا دی مدر سکل والا تا زمون دیر خدمت کری والده سے بیرین خبونی آدم دی دعا و توقی چا اللہ والا روح صحت ورکی اللہ والا شفا ورکی او چه سمرا بیماران دی پکورونو پاس پتالونو که اللہ طولو مریضانو دا شفا ورکی خدایا من دا دوالو جہانو دا فتنون او ساتے اللہ کدا چا پدل که سر تنشنونا پریشانے دی اولا پا خوشالو بدل کی خدایا من دا بغزیانو حاسدینو دا بغزونو حسدن او ساتے دا مسلمانو دا اتفاق زندگی نصیبا که او دا اختلافاتو لن پا امن کیو ساتے آخر وقت پا قلید کلمہ نصیب که لا الہ الا اللہ محمد رسول گانو محترم و اولیدن کو دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے پدی 608 نمبر کیسٹ کی تاسو د صابرین متعلق بیان وری دا تاسو ته پیښور خار کی بیرون کچرے گیٹ اشرف روڈ سری فقیر خان ناصر خان کیسٹ ہاؤس کے دا ناصر خان او حیدر خان سره ملاوی د دین علاوہ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب دا ہر جمعہ تقریر با هم تاسو ته د دکان نه ترلاسه کی دیشی ٹیلی فون نمبر دے 255 29 12